خزه ولی یو خاص عمر کې نه غواړي چې لخواون سره نږدې شي؟ سلامونه می قبول کړئ دوستانو، امید ده چې ټول بروغ جوړ یاستئ. د خزه او خواون په ژوند کې یو داسې وخت هم راځي چې خزه هڅه کوي چې لخپل خواون نه ځان لري وساتي. هغه غواړي چې یوازې ویده شي او د خواون په ځای بیا یوازې پاتې کېدل ورته خخکاری. د یو راپور تر مخه چې خزه په یو خاص عمر کې غواړي چې لخپل خواون څخه بیل ویده شي، هغه نه غواړي چې د خپل خاون سره نږدې ویده شي. دوی وایي چې په دغه وخت کې بیا ښځه نه غواړي چې خپل خاون سره جنسي اړیکه وساتي، ځکه په جنسي اړیکو کې د ښځو دلچسپي ختمیږي. د یادونې وړ ده چې دا خبرې تازه په یوه څېړنه کې معلومې شوې دي. په دغه څېړنه کې ویل شوي چې د عمر د زیاتېدو سره د ښځو په بدن کې پروجسترون هورمون راټیټیږي. همدا لامل دی چې بیا دوی نه غواړي جنسي اړیکه وساتي. د یادې څېړنې د راپور تر مخه کله چې د ښځو په بدن کې دغه هورمون کم شي، نو بیا د ښځې جنسي اړیکو ته زړه نه کیږي. هغه بیا په ورو ورو په دې هڅه کې وي چې له خپل خاوند څخه لرې ووسي. دغه هورمون بیا د 20 کالو نه تر 28 کالو ښځو کې ډیر زیات وي، او د دغه عمر د ښځو بیا د جنسي اړیکو ساتلو ته زړه هم ډیر کیږي. په دغه څېړنه کې له 1400 کالو نه واخله تر 1550 کالو پورې 300 ښځې شاملې وې چې په هغوی باندې څېړنه وشوه، او له هغې وروسته دغه څېړنه له خلکو سره شریکه شوه. څېړنه وایي چې د یو خاص عمر نه وروسته د ښځو بیا د جنسي اړیکو ساتلو ته ډیر زړه نه کیږي، او هغه خاص عمر د عمر ډیروالی دی. دوستانو، په دې هیله چې دا معلومات به مو خوښ شوي وي، له نورو په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ.